سلام له خورشید دی ولس بجو خبرون ته خراب لست د هلمند یو شمیر اوسیدون کې ادعا کوي چې د لهکرګاه ښار د څلورمې امنیتي حوزې د باباجي سیمې په ګډون شپږ ولسوالۍ له سقوط سره مخ دي. دوی له مرکزي حکومت غواړي چې لږ تر لږه په مرکز لهکرګاه ښار کې امنیتي ساحه پراخه کړي څو خلک په آرامۍ کې سا واخلي، سره له دې چې شپږ ولسوالۍ لکه موساکلان، نورزاد، نوزاد، باغران، دیشو، خانشین او سنګین ولسوالیو د دولت له ولکې بهر دي، خو د هلمند امنیتي مسؤلین بیا وایي چې د امنیتي کمربند پراختیا په موخه دمګړۍ په لهکرګاه ښار او ناوې، نادلي، ګرمسیر او نهر سراج ولسوالیو کې د افغان ځواکونو عملیات روان دي. د غزنی له ولایتي روغتون سره د څلورو امبولانسونو مرسته وشوه. د غزنی والی وحیدا کلیمزی وایي دغه امبولانسونه چې څه باندې یوولس میلیون افغانۍ ارزښت لري د باختر په نامه د یوې موسې لورې تېره ورځ د غزنی ولایتي روغتون ته سپارل شوي دي. د نوموړي په وینا د یادو امبولانسونو په وسیله به د روغتیایي خدماتو په رسولو کې اسانتیاوې ډېرې شي. دغه څلور اراده امبولانسونه تقریبا د پی اراده قیمت 2.8 میلیون افغانۍ دی او د څلور اراده 11.5 میلیون افغانۍ ارزښت لري. زه امیدوار یم چې دغه امبولانسو په ورته سبب د غزنی په ولایت کې د مرکزي روغتون خدمات که مؤثریت او په کیفیت کې بهبود رامنځته شي او امیدوار یم چې د دغه وسایطو څخه په ښه شکل باندې د مریضانو په انتقال کې استفاده وشو. ولسمشر غنی د ننګرهار په مرکز کې د قابلګانو پر یو روزنیز مرکز د تېرې ورځې برید وغنده او هغه یو جنایت په ګوته کړ. ښاغلي غني دغه برید د افغانانو له پرمختګ سره ښکاره دښمني وبلله او همدارځې د برید را کابو کولو او د زیاتو تلفاتو د مخنیوي په موخه د افغان ځواکونو بیړنی اقدام وستایه. د جلال آباد ښار د درېیمې ناحیې په سیمه کې د قابلګانو د روزنې پر مرکز تېره ورځ دو وسلوالو برید وکړ چې په شپږ ساعته نښتې کې د یاد مرکز درې کارکوونکي وژل شوي او د درېو سرتیرو په ګډون اته نور کسان ټپیان شوي دي. ویل کېږي د پېښې پر مهال په یاد مرکز کې یو شپېته مېرمنو په ګډون نه شپېته تنه وو، خو افغان ځواکونو یو شپېته مېرمنې او دوه ماشومان ژغورلي دي. یوه درې کسیزه ډله د ترهګریز کړنو د ترسره کولو په تور په لغمان کې ونیول شوه. دغه کسان چې حقیقت منصور او سید آغا نومېږي د سرګر ملي ادارې د ځانګړې قطعې په عملیاتو کې له مهترلم ښاره په داسې حال کې ونیول شول چې غوښتل یې یو ماین په یوه کراچۍ کې ځای پر ځای کړي. د سرګر ملي ادارې د خبرپاڼې له مخې نیول شویو کسانو خپل جرمونه هم منلي دي. او په کاپیسا کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي عملیاتو کې درې طالبان ووژل شول. د 201 سیلاب قلو اردو قمندانۍ مسؤولین وایي دغه کسان د بهرنیو ځواکونو د بې پیلوټه الوتکې په بمبارۍ کې وژل شوي دي. د نوموړي په وینا وژل شوي کسان صوفي، بلال او خادم نومېدل او په دې بمباریو کې د سیمې اوسیدونکو ته زیان نه دی اوښتی. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل.